بسم الله الرحمن الرحیم لار سنه مخ کې خپل درنو محصلینو ته سلام وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بعد د سلام سره چې تاسو پوهیږئ په هیواد کې د ویروسي ساري ناروغیو د پیښو د ثبت په اساس د لوړو زده کړو وزارت، معرف وزارت او د جمهور رئیس د فرمان په اساس باندې د هیواد ټول پوهنتونونه، خصوصي او دولتي مدارس او مکاتب او ټول تعلیمي ځایونه د دې لپاره رخصت شوي دي چې د محصلینو د راتګ او د ګڼې ګوڼې د رامنځته کېدو څخه مخنیوی وشي. نو موږ هم او دا فیصله شوې ده چې خپل درسونه کو هغه پوهنتونونو کې، کو کورسونو کې، کو مکاتبو کې، کو مدارسو کې، د نورو لارو چارو څخه محصلینو ته خپل درسونه وړاندې کړي. موږ هم د سپین غر د لوړو زده کړو خصوصي موسسې د ستوماتولوژي پوهنځیو لپاره خپل درسونه په آنلاین شکل عیار کړي، چې دا د نن ورځ زما د درس موضوع ده. د ستوماتولوژي پوهنځي د دویم کال دویم سیمیستر محصلینو سره د فارماکالوجي د مضمون یو ښه او دلچسپه موضوع، هغه درمل یا انټي ډیپریسانټ دواګانې. انټي ډیپریسانټ یا هغه دواګانې چې د ډیپریشن په تداوي کې استعمالیږي یا د ډیپریشن ناروغانو د تداوي لپاره استعمالیږي، په دې باندې خبرې کوو. خو مخکې له دې نه چې انټي ډیپریسانټ درملو باندې پیل وکړو، لومړی په ډیپریشن باندې لږ رڼا اچو چې ډیپریشن څه ته وایي. ډیپریشن چې وروسته به انشاءالله تاسو ته بیا کو ستاسو په درسونو کریکولم کې شامل بیا به راشي، چې ډیپریشن د موډ ډیسارډر یو ډول دی. ډیپریشن څه ته وایي؟ واټ از ډیپریشن؟ ډیپریشن د موډ ډیسارډر یو ډول دی چې ناروغ پکې په دوامدار ډول د ناامیدۍ او خفګان احساس کوي، او ناروغ په خپلو فزیکي فعالیتونو کې، روزمره ژوند کې، د خپلو خپلوانو او د اړخ ملګرو او نورو سره هیڅ دلچسپي نه ښیي. نو موږ ویل چې ډیپریشن اصلا د موډ ډیسارډر یو ډول دی چې د ناروغ موډ پکې ښکته وي، د ناروغ موډ پکې ډیپریس وي. د دې سربیره ناروغان په دوامدار ډول د فیلینګ آف سډنس اینډ هوپلیسنس، ناروغان په دوامدار ډول د ناامیدۍ او خفګان احساس کوي. فیلینګ آف سډنس اینڈ هوپ لیسنس. همدارنګه ناروغان د خپلو اړخ ملګرو، دوستانو، رقیبانو او یا خپلو روزمره فعالیتونو سره هیڅ دلچسپي نه ښیي. لیک آف یا لوز آف انټرست. همدارنګه ناروغان د کنسنټریشن یا تمرکز خرابوالی درلودونکي، لیک آف کنسنټریشن. یعنی د ناروغانو کنسنټریشن خرابي، هر څومره چې یو خبره ورته تکراره یا یو موضوع ورته تکراره یا یو فیصله ورسره کې، د هیڅ قضاوت نشي کولای. یعنی ډیسیژن هم خرابي، تمرکز هم خرابي، او د تمرکز د خرابوالي په اساس باندې د خپل فعالیتونو یا د خپلو کارونو یا د خپلو هغه روزمره ژوند کې چې کوم فیصلې د مخې ته راځي، کوم موضوعات راځي، هغه موضوعات نشي قضاوت کولای، ډیسیژن یا فیصله نشي کولای. د سرویره ناروغان شاید انسومنیا یا هایپرسومنیا ولري، کیدای شي چې ځینې ناروغانو خوب کم وي یا د ځینو او یا هم زیات وي. انسومنیا اینڈ هایپرسومنیا
د اشتها خرابوالی کیدی شي چې ځینې ناروغانو اشتها زیاتی او یا هم اشتهای کمی انوریکسیا چې معمولا کله وي چې دې ناروغانو ته مونږه د ډیپریشن ضد دواګانې شروع کوو یا انټي ډیپریسان دواګانې شروع کوو نو د دې اشتها کې تغییرات راځي او زیاتره ناروغان اشتها ورسره زیاتیږي نو اشتها زیاتوالی او یا هم د اشتها کموالی. کله چې اشتها زیاتیږي یا اشتها کمیږي نو چینج ان باډي ویټ هم راځي د ناروغانو په وزن کې تغییرات. چینج ان باډي ویټ د دې سروې را څومره چې د ډیپریشن په ناروغانو باندې وخت تیریږي او دوی ته درمل نه شروع کیږي یا تداوي نه کیږي د ناروغان وخت په وخت نور هم خرابیږي او کوشش کوي چې د ټولنې څخه یا د خپلو روزمره فعالیتونو څخه یا هغه ځایونه چې هلته دوی مخکې علاقه لرله انټرست پرېښودو دلچسپي خو د هغې ساحو څخه ورو ورو غاړې ته کیږي د ټولنې یو غاړې ته وځي او په آخر کې ناروغان د سوسایډ یا ځانوجنې فکر کوي چې ناروغان تقریبا د ډیپریشن 15% ناروغان د ډیپریشن 15% ناروغان وي په آخر کې که چېرته دوی ته تداوي ونهشي او مؤثره تداوي ورته ونهشي د ناروغان سوسایډ یا د ځان وجنې فکر کوي چې دا ناروغان په خپله ځان مړ کړي. نو انټي ډیپریسانټ هغه دواګانې دي چې د ډیپریشن په تداوي کې استعمالوي چې انټي ډیپریسانټ دواګانې په مختلفو ګروپونو باندې ویشل شوي دواګانې په مختلفو ګروپونو باندې ویشل شوي چې یو ته وایي سلیکټیو سیراتونین ری افیک انهیبیتور یا SSRI چې سلیکټیو سیراتونین ری اپټیک انهیبیټور کې مختلف دواګانې شامل دي چې موږ دلته د مثال په تور یو څو دانې ذکر کوو یو مثال یو څو دانو ذکر کوو نور تاسو کولی شئ چې په خپلو کتابونو خپلو چپټرو کې واضح ډول سره وګورئ لکه مثلا په SSRI یا سلیکټیو سیراتونین ری اپټیک انهیبیټور کې لاندې درمل شامل دي سیتالوپرام Acetalopram Sertraline Paroxetine Fluoxetine Fluoxamine او داسنور شامل دویم گروپ درمل عبارت لو ترائیسیکلیک انتی ڈپریسانت ترائیسیکلیک انتی ڈپریسانت فدی گروپ کی دغا دواگانی شامل Amitriptyline, Nortriptyline, Emipramine, Clomipramine. او داسې نور مختلف دواګانې شامل دي چې تاسو کولی شئ چې خپل کتاب کې بیا وګورئ. دریم ګروپ درمل هغه عبارت له SNRI څخه دی سلیکټ سیراتونین نارپینیفرین سیراتونین نارپینیفرین ری اپټیک انهیبیټور
या एस एन आर आई? چې په دې کې مختلف دواګانې شامل دي، لکه مثلا وینلافاکسین، ګلوکزیټین، وینلافاکسین، دیسوینلافاکسین، او داسې نور. دریم ګروپ درمل چې موږ وایو هغه مونو اماین اوکسیدیز انهبیټور دواګانې دي، یعنی هغه دواګانې چې مونو اماین اوکسیدیز انزایم نه کوي. مونو امینو اوکسیدیز انهبیټور، البته یو خبرې یادوري باید وکړو چې اصلا نو ډیپریشن چې رامنځته کیږي په دماغ کې د مونو امینونو یعنی نارپینفرین، سیراتونین، دوپامین او نورو مونو امینونو د کموالي څخه رامنځته کیږي، او برعکس مانیا چې د ډیپریشن خلاف حالت دی هغه د مونو امینونو د اوور پروډکشن له کبله رامنځته کیږي. نو مونو امینو اکسیدیز هغه انزایم دی چې په ساینپټیک لیفټ کې دوپامین، نارپینفرین، سیراتونین هغه لایزس کوي او له منځه وړي. نو موږ چې کله مونو امینو اکسیدیز انهبیټور ورکو نو د په ناروغانو کې په ساینپټیک لیفټ کې یا په ټول بدن کې موږ مونو امینو اکسیدیز انزایم فعالیت نه کوو او نه فریدو چې د دې انزایم په واسطه هغه مونو امینونه چې د هغې تولید کم دی هغه تخریب شي، یا دغه کم مونو امینونه چې کم موجود دي او کم اندازه دي، نو کله چې او دا کم اندازه د دې انزایم په واسطه نور هم لایز کیږي او تخریبیږي له منځه ځي، نو کله چې موږ مونو امینو اکسیدیز انهبیټور دواګانې ورکو دغه انزایم نه کو نو مونو امینونه نه تخریبیږي او فقلار فقلار ورو ورو د مونو امینونو سویه لوړیږي او د ناروغ د په دماغو کې د مونو امینونو سویه برابریږي او ناروغ د ډیپریشن څخه ورو ورو وځي. وروسته به انشاءالله د هر یو خاندان میخانیکیت ښه په تفصیل سره ولوستل شي. نو مونو امینو اکسیدیز انهبیټور کې هم مختلف دواګانې شامل دي لکه سیلیجیلین، فینلزین، ایزو کاربوکسایډ، او داسې نور. څلورم ګروپ درمل هغه عبارت له اټایپیکل انټي ډیپریسان څخه. اټایپیکل انټي ډیپریسان په اټایپیکل انټي ډیپریسان دواګانو کې مختلف دواګانې شامل دي لکه مثلا نرتازاپین، نیپازوډون، اورتیوکسیتین، وبخیویلازوډون، بوپروفیون، او داسې نو زموږ نن ورځ د درس موضوع وه انټي ډیپریسانټ، یا هغه دواګانې چې د ډیپریشن په تداوي کې استعمالیږي. چې انټي ډیپریسانټ موږ په 15 ګروپونو باندې وویشل، چې لومړی ګروپ چې موږ ویلې هغه سیراتونین ریاپټیک سلیکټیو سیراتونین ریاپټیک انهبیټور دواګانې وي، چې په هغې کې مختلفې دواګانې شاملې وي چې عبارت له
سیتالوپرام، ای سیتالوپرام، سرترالین، پاروگلیتین، فلوگزیتین، فلوگزامین مختلف گروپ دواگانی دي چې په چپټر کې خوازه لیکل شوی دي. دویم چې ویلې هغه ترایسیکلیک انټي ډیپریسانټ دواګانی دي، چې ترایسیکلیک انټي ډیپریسانټ دواګانی په هغې کې هم امیتریپتالین، نارتریپتالین، امیپرامین، کلومیپرامین، ترایمیپرامین او مختلف نور هم دواګانې پکې شاملې دي چې هغه هم په کتابونو کې شته دی ستاسو. دریم ګروپ دواګانې چې ویلې هغه سیراتونین، نارفینفرین، ریاپټیک انهبیټور دي، چې په دې کې هم دولوگزیتین، وینلافاکزین، دیسوینلافاکزین او همدارنګه نورې دواګانې شته دي. څلورم ګروپ درمل چې هغه هم ویلې مونوامین اوکسیډیز انهبیټور دواګانې دي، چې دې کې سیلیجیلین، فینلزین، ایزوکاربوکزاید، ترانلیسیفرامین او همدارنګه نورې دواګانې شته پکې. پنځم ګروپ اټایفیکل انټي ډیپریسانټ دواګانې دي، چې دې کې میرتازاپین، نیفازوډون، ویلازوډون او بوپروفیون دا دواګانې شاملې دي. امین الله توفیق.